واخلی رشتیا ملګرو زیره سپا ملګرو واخلی رشتیا ملګرو زیره سپا ملګرو بیا اجتماع د پن پیر پکلې هاي د پن پیر پکلې یو سیروزا ملګرو نو یو ځل چې لاړ شي اجتماع ته د پن پیرو بیا به مراویخ شي په توحید او د ضمیرو زړه شي صفا ملګرو واخلی رښتیا ملګرو زیره صفا ملګرو بیا اجتماع د پن پیر پکلې هاي د پن پیر پکلې یو سیروزا ملګرو واخلی رښتیا ملګرو زیره صفا ملګرو واخلی رښتیا ملګرو زیره صفا ملګرو بیا اجتماع د پن پیر پکلې هاي د پن پیر پکلې یو سیروزا ملګرو خوان کوي ملګرو د توحید ټول بیانونه کیږي کل د قرآن او احادیثو نه درسونه کیږي کل د قرآن او احادیثو نه درسونه کیږي خوان کوي والله ملګرو واخلی رښتیا ملګرو زیره صفا ملګرو بیا اجتماع د پن پیر پکلې هاي د پن پیر پکلې یو سیروزا ملګرو واخلی رښتیا ملګرو زیره صفا ملګرو واخلی رښتیا ملګرو زیره صفا ملګرو بیا اجتماع د پن پیر پکلې هاي د پن پیر پکلې یو سیروزا ملګرو کله یو منظر وی عکاسی وی د جنت منظر دا ښکارا دلیل د شیخ طاهر د حقانیت منظر دا ښکارا دلیل د شیخ طاهر د حقانیت منظر رښتیا ملګرو واخلی رښتیا ملګرو زیره صفا ملګرو بیا اجتماع د پن پیر پکلې هاي د پن پیر پکلې یو سیروزا ملګرو واخلی رښتیا ملګرو زیره صفا ملګرو واخلی رښتیا ملګرو زیره صفا ملګرو بیا اجتماع د پن پیر پکلې هاي د پن پیر پکلې یو سیروزا ملګرو رازی چې زو د لرو برنا لیمان راغلی د خپل وطن او د بهر نه خطیبان راغلی د خپل وطن او د بهر نه خطیبان راغلی دعوت کوي د الا الله ملګرو واخلی رښتیا ملګرو زیره صفا ملګرو بیا اجتماع د پن پیر پکلې هاي د پن پیر پکلې یو سیروزا ملګرو واخلی رښتیا ملګرو زیره صفا ملګرو واخلی رښتیا ملګرو زیره صفا ملګرو بیا اجتماع د پن پیر پکلې هاي د پن پیر پکلې یو سیروزا ملګرو یوم قائد د شیخ طیب یو رهبر منما شمت قربان وایم بالخیل د زړه سر منما شمت قربان وایم بالخیل د زړه سر منما زما قائد زما آقا ملګرو واخلی رښتیا ملګرو زیره صفا ملګرو بیا اجتماع د پن پیر پکلې هاي د پن پیر پکلې یو سیروزا ملګرو واخلی رښتیا ملګرو زیره صفا ملګرو واخلی رښتیا